بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ اخر چې کومه مونږ هغه انیشل د سٹارټ والا کوم ټاپک وو اپریټینګ سیستم. فاینلی مونږ اپریټینګ سیستم لا راورسېدو پس د هارډویر او د هارډویر مختلف کمپوننټس یا مونږ د کمپیوټر ارکیټیکچر ویلو ورسره مونږ د سافټویر مختلف کیټګریز ټایپس ویلو. خو د مونږ په دغه دواړو چې د اوسه پورې مونږ تقریبا 14-15 لیکچرې ریکارډ کړلې، په دغو ټولو کې د مونږ مین فوکس څه شی و؟ د اپریټینګ سیسټم و. نو دلته د تاسو سره په دغه سلایډ کې زه د دغه مطلب چې زه به اوس څه کړل غواړم، د دغه داسې آوټلاین شیر کېدل غواړم چې زما ټاسک به اوس څه شی وي. زما مین ټاسک دا دی چې زه مطلب مونږ چې کوم آوټلاین د دغه ټاپک ولا مونږ سره دا دی چې زه اپریټینګ سیسټم ډیفاین کم، بیا د اپریټینګ سیسټم چې کومه هیستري ده دا وکسم، بیا مونږ سره مختلف کمپوننټ دي، کمپوننټ د اپریټینګ سیسټم وکسم، بیا چې کومې مونږ سره ټایپس دي د اپریټینګ سیسټم، بیا چې کومې مونږ سره پاپولر اپریټینګ سیسټم دي، او په لاست کې به زه تاسو ته انټروډکشن کم د ډوس اپریټینګ سیسټم ولا. نو زه به په پیله نشست کې راشم اپریټینګ سیسټم لا. اپریټینګ سیسټم که زه ډیفاین کم نو مونږ اپریټینګ سیسټم ډیفاین کولای شو چې اپریټینګ سیسټم از ا سیسټم سافټویر یوه خبره that act as an interface between the computer hardware and the user. د موږ سره د هارډویر او د یوزر په منځ کې د بریج په تور باندې د انټرفیس په تور باندې کار کوي. کار یې څه دی؟ it is used to manage hardware software. موږ سره مختلف قسم چې کوم مطلب د کمپیوټر ریسورسز وي، موږ ورته ریسورسز یو. د ټول ریسورسز منیجمنت موږ سره چې کې اپریټینګ سیسټم کې دغه نه علاوه په ریسورسز کې هارډویر ریسورسز، سافټویر، میموري، پروسس، دا ټول چې څومره څه شی دي دغه منیجریل رول په دغه ټولو په منیجمنت کې د چا د اپریټینګ سیسټم دی. دغه نه علاوه د موږ سره چې کوم رننګ اپلیکیشن دی، هغه رننګ اپلیکیشن د یو پلیټ فارم ورکوي. اکټیویټیز کې موږ سره مختلف قسم اکټیویټیز د لپاره استعمالیږي، لکه مثال په تور باندې ریسورس الوکیشن، میموري منیجمنت، سی پی او منیجمنت، نیټورک منیجمنت، ډیوایس منیجمنت، شیډیولینګز یا موږ ورته سکیجلینګ یو. دا هم د اپریټینګ سیسټم یو فنکشنالټي ده، دا به مخکې په ډیټیل سره راشي. دغه نه علاوه که موږ یې وکړو چې کوم مطلب موستلی یوز اگزامپلز دي، مخکې موږ سره مایکروسافټ وینډو را درومي په ټاپ باندې، بیا لینکس راځي، بیا لینکس مختلف ویریشن یا فلیورز دي لکه یوبنټو، ریډ هیټس. دغه نه علاوه موږ سره یونیکس دی، انډرایډ اپریټینګ سیسټم دی، ایپل آی او اس دی. دا موږ سره دلته چې د ډیبین کوم مطلب د لینکس یو ورژن دی، دا موږ سره د ایپل شو، دا د مایکروسافټ شو، دا د لینکس یو فلیور دی یوبنټو، دا موږ سره انډرایډ شول، دا آی او اس شول. دا موږ سره ډایګرامیټیکلی څه دی؟ دلته موږ ډایګرامیټیکل د یوزر او د هارډویر په منځ کې څه وي. یوزر د اپلیکیشن په ترو باندې with the help of operating system هارډویر سره کمیونیکیشن کی، هارډویر فنکشنالټي موږ سره پرفارم کیږي انسټرکشن باندې، او انسټرکشن لیکلی شوی وي په سیستم سافټویر کې، او په کوم سیستم سافټویر کې؟ په اپریټینګ سیستم کې. اپریټینګ سیستم یا موږ سره از ا بریج کور کې د اپلیکیشن سافټویر لپاره مختلف قسم د یوزر ریکوایرمنت موږ سره مختلف اپلیکیشن پروسس سافټویر باندې کېږي، موږ سره استعمالیږي. نو دا موږ سره انټروډکشن وو. اوس که موږ په اپریټینګ سیستم په هیستري کې لاړ شو، نو موږ سره اولنی ارلی کمپیوټر نورمالي موږ سره 1940 چې کومو په دغه کې دا کمپیوټر په دغه ټایم کې داسې سپیسیفیک اپریټینګ سیسټم نو اپریټینګ سیسټم ایگزیست at the early stage of computer. نو دا بیا موږ سره څرنګه سیریز اف سنگل چې کوم ټاسک سو دا بیا موږ سره پرفارم کېدل، څرنګه به پرفارم کېدل، یو سنگل پروګرام دا به لوډ شو، میموري تورن بشو، څرنګه به لوډ کېدو، مینولی برن کېدو په پنچ کارت باندې، و دغه نه علاوه سویچز به ورته ویل په سویچز باندې. نه سویچز او پنچ کارت استعمالیدل مطلب موږ سره د سیستم کې په ارلی چې کوم کمپیوټر دی وغه په بیس باندې به دا پروسیسینګ کېدل. بیا موږ سره 1950s چې راغلو، 1950 نورمالي دا موږ سره پیج پروسیسینګ سیستم وو. په دغه کې کیپیبلیټي وو چې موږ سره به یو جاب یا ټاسک دا به کلیکټ شولو، او دا به موږ سره پلیس شو په بیچ کې، ایگزیکیوټ کېدو بیا دغه بیچ نه. بیچ اصل کې موږ سره کیپیبلیټي اف رننګ پروګرام ون افټر انذر دا موږ سره په بیچ کې کیږي. بیا موږ سره دغه اگزامپل وکړو، نو دا په کوم یو اپریټینګ سیستم په کوم سیستم باندې انسټالو،
دا موږ سره په آی بی ایم مین فریم کمپیوټر باندې انسټال و یا 1960 راغلو په 1960 کې موږ سره ملټي پروګرامینګ او ټایم شیرینګ کیپیبیلیټي راغله په دغه کې موږ سره اپریټینګ سیستم ډیر ایڈوانس شولو ایفیشنٹ شولو یا موږ ویلی شو چې دا کوم چې ماډرن اپریټینګ سیستم دی د نال اوس ټایم ولا دا موږ سره په کوم ټایم کې راغله دا موږ سره په 1960 کې سٹارټ شول په دغه کې موږ سره الاوډ و ملټیپل پروګرام سایملټینیسلی مطلب دا ملټي پروګرام سایملټینیسلی رن کېدو کیپیبیلیټي موږ سره په دغه کې وه نارملی موږ سره که تاسو خیال وکړو نو دا په 1969 کې موږ سره انټروډیوس کړلو یو اپریټینګ سیستم چې هغه یونیکس او بیس اپریټینګ سیستم و او دا ډېر زیات انفلوئنشل اپریټینګ سیستم و بیا موږ سره په 1970 کې دلته په سلایډ کې خو نشته دی خو لږه زه به تاسو ته همداسې وایم په 1970 کې موږ سره پرسنل کمپیوټر راغلل دغه ټیم کې ډیولپمنټ وشو د سمپل اپریټینګ سیستم د پی سیز دپاره اگزامپل یې موږ سره سی پی سلیش ام یا ام اس ډاس دا دوه قسمه اگزامپل یې موږ سره شي دا د پرسنل کمپیوټر ارلی چې کوم موږ سره 1970 کې انټروډیوس شول بیا موږ دا اصل کې کمانډ بیس وو په 1970 کې چې د پرسنل کمپیوټر دپاره کمانډ بیس کوم اپریټینګ سیستم استعمالیدو دا موږ سره انټروډیوس شو په 1970 کې باید 1990 نه واخله تر 1980 نه واخله تر 90 پورې په دغه ټیم کې موږ سره ګرافیکل یوزر انټرفیس دا انټروډیوس شولو یا اپریټینګ سیستم دی موږ سره ډېر زیات یوزر فرینډلی شولو لکه موږ سره په دغه کې وینډوز راغلل آیکن پکې راغلل مینیوز پکې راغلل ټول بارز پکې راغلل مختلف قسم ګرافیک کمپوننټ پکې راغلل که موږ وکړو د 1980 نه واخله تر 90 پورې سیریز کې موږ سره وینډو 95 راغلی ده او دغه نه علاوه موږ سره میک اوایس راغلی و دا موږ سره په کوم ټایم کې د 1980 نه تر 90 پورې بیا د 2000 نه واخله تر د نن ټایمه پورې دا چې کوم اپریټینګ سیستم موږ سره دی په دغه کې موږ سره ماډرن چې څومره اپریټینګ سیستم هم دي چې په کې نیټورکینګ کیپیبیلیټي انټرنیټ موبایل کلاود کمپیوټینګ ای آی انټیګریشن دا مختلف قسم چې کوم کیپیبیلیټي دي په دا نوي ماډرن اپریټینګ سیستم کې دا موږ سره د 2000 نه بعد موږ سره چې کوم اپریټینګ سیستم راغلی اگزامپل یې چې شی وینډو 10 یا 11 یا 8.1 دا نه علاوه لینکس کې موږ سره مختلف ویریشن دي لایک یوبنټو 14.2 20.0 دا نه علاوه ریډ هیټ کې مختلف ویریشن دي منټ ایکس موږ سره مختلف ویریشن دي او داسې انډرایډ کوم مختلف موږ سره 13 14 انډرایډ ورژن ده یا آی او اس موږ سره مختلف ویریشن دي نو دا موږ سره داسې سمال هیستوري او د کمپیوټر موږ سره انټروډکشن لیول یو اولنی لیکچر امید دی چې دغه نه به تاسو ته څه نه څه انفارمیشن میلاو شوي